دغه شان تا ټول پکړی دی کنه مزه خو تاسو سره مصروف وو والا ډیر شان دی پکړی یو څه ما پکړی دی یو څه می خور پکړی دی یو څه نور چا پکړی دی خو بس متا ملوسه می درته تیار کړل ډیر مننه ډیر مزدار شان دی تاسو واخلی تاسو واخلی تاسو واخلی تاسو واخلی خو اخه دغه خوانه یو زب واخلم دغه ترکاری ډیر علاقه مند یم دا چکنی چکنی سرا دا چې دا خو اشک وکنه وو اشک مزدار ګندنا خو دی ولې دی کنه وو نه مزدار دا بس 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 ډیر شي ډیر شي بس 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 تاسو خپل هغه ترکاری باب خوري مونږ ته وخت چوي نه نو شي جان